چټ جی پی ټي 15 هغه پټ رازونه چې تر اوسه درته هیچا هم نه دي ښودلی. په دې ویډیو کې مې درته دانه په دانه تشریح کړي دي. که چېرته دا ویډیو تر پایه وکته یو خو به د چټ جی پی ټي دغه د پټ رازونو یا ټریکونو نه خبر شي، بل دا چې په عملي بڼه مې درته هر یو تشریح کړی چې څنګه ترې خپل اعظمي استفاده وکړو تر څو په ساتو وخت د ځان لپاره بچت کړو. ویډیو به تر پایه ګورئ. که کومه پوښتنه لرئ د کمنټ په سیکشن کې کولی شئ. سلامونه زموږ د یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. په نننۍ ویډیو کې په دې غږیږو چې د څنګه د چټ جی پی ټي نه اعظمي استفاده وکړو. تر ننه پورې خو موږ صرف هغه د عادي پوښتنو یو څه هغه لږ شانته پسې ورتېر شه، مطلب ګپ شپ او څه باندې ورسره کار کړی دی. خو په نننۍ ویډیو کې درته یو داسې څه راوړم چې زه مطمئن یم تاسې به ترې مخکې خبر هم نه وئ او نه درته بل چا مخکې ښودلي هم دي. شاید یو څه شمېر خلک ترې خبر هم وي، خو هغه خلک چې ترې خبر نه دي هغه به ترې همدا اوس خبر شي چې دا دي څه او څنګه ترې استفاده وکړو. تر ټولو لومړی په اول سر کې چې جی پی ټي لکه د انسان غوندې میموري لري، مطلب هر څه په یاد کې پاتې کېدلی شي، خو په شرط د دې چې ته ورته ووایې چې دا په یاد کې وساته. زه به تاله یو عملي مثال درکړم. صحیح ده؟ را به شو سکرین ته. سکرین کې زما چټ جی پی ټي تیاره خلاصه. زه درته وایم اولنۍ نقطه د ده لپاره دا ده چې ته باید درته ووایې چې دا په یاد لره. په انګلیش کې ورته وایي ریممبر. زه ورته اوس لیکم remember that I create YouTube videos about AI and technology for Pashto audience. Please always keep in mind to explain it for beginners in a very simple way. خدته ما یو یادښت ورکړ چې ګوره زه یو یوټیوبر یم او د ټکنالوژي او اے آی باره کې ویډیوګانې جوړم. هغه هم پوښتنو له ورته مې ولیکل چې همیشه په فکر کې یاد ساته، په ډېر ساده ژبه تشریح کوه او کوشش کوه ټارګټ باید بګینرز، مطلب هغه خلک چې نوي یوټیوب ته راځي هغه باید زموږ ټارګټ وي. دا ول زه ورکوم اوسه هدغه مې ورکړه. دلته وګورئ memory updated. Absolutely, I've said that as a long-term preference. مطلب دا به ازماوي همیشه په یاد وي. د نن وروسته when we are working on your AI and technology content, I will explain concept in a way that is easy for complete beginners. صحیح شو؟ د دې لپاره ته کولی شي مثال خبره ورته ووایي چې زه غواړم اوس ورته مثال ورته وایم give me 5 idea. دا په دې خاطر ده چې مطلب ته هر کار کې بیا به تا نه بیا پوښتنې نه کوي. اوس ورته ما دا ورکړه، د دې نه وروسته زه صرف لکه چې ما ته د 15 ویډیوګانو لپاره آیډیا راکړه. دا ورته نه لیکم چې اے آی کې راکړه، ټکنالوژي کې راکړه یا په سوشل میډیا کې راکړه. ډایرکټ به دا نور پوهېږي. ګوره ورته اوس ما ورته صرف ولیکل چې د 15 ویډیوګانو لپاره آیډیا راکړه. اوس ګوره since your audience is fashion beginners who want to learn AI and technology and make money online. صحیح ده؟ ستا کوم هغه لیدونکي چې دي غواړي چې ټکنالوژي زده کړي او انلاین پیسې وګټي. اولنۍ چې ورکړی دی ګوره لیکلي دي چټ جی پی ټي mistakes beginner make and how to fix them. صحیح ده؟ اولنۍ ایډیا مطلب پیدا ورکړی دی چې چټ جی پی ټي باره کې جوړه کړه. بیا چې دي 7 free AI tool that can replace paid software او پسې راتېر شه چټ جی پی ټي لکه personal assistant او پسې نور ورځه. دا کېدلی شي که ته یو استاد یو پوښتنه ترې کوې، ستا د استادۍ به درکوي. یو ته ووایو چې زه یو ډاکټر یم، تا ته به د ډاکټرۍ مطابق پوښتنې درکوي. یا ته غواړې وزن وبایلې او ورته وایې چې ما ته د نن ورځې خوراک معلومات راکړه، زه باید نن څونه شیان وخورم، څونه کالریز او څومره کربز او څونه پروټین او دا ټولې کیسې درته هغه خپله برابروي. تا نه به یو څو پوښتنې وکړي، نور به دغه معلومات تاله هماغه شانته درکوي. نو دغه شوه تر ټولو مهمه خبر دا چې د ده ورته ته چې ووایې که نه هغه به هر وخت د ده په یاد وي. ته مثال خبره دا ووایې چې زه د یوټیوب تمنیل جوړم، کله چې غواړم تمنیل کیسه چې راتله ما ته باید تمنیل آیډیاګانې راکړي یا راته د ویډیوګانې. نو په همدې خاطر ته کولی شي هر څه ورته ووایې چې دا ما ته په یاد لره. صحیح ده؟ دویم تر ټولو مهم کار چې دی ریمایندر دی. مطلب ته چټ جی پی ټي ته دا هم ویلی شي چې مطلب ما ته فکر وکړه په 8 بجې باندې هره ورځ د اے آی او ټکنالوژي باره کې چې کوم معلومات دي دا راته
راکوه راشه چټ جی پی ټي ته او یو بله وینډوز خلاصه کړه دلته صحیح ده ګوره دا چټ زه خلاصوم دلته کې نوی چټ خلاصوم او ورته وایم چې مثال خبره every morning please summarize the news about AI and technology which from high source ته ورکولی شي ټایم هم ورکولی شي ګوره دا اوس سرچ کوي او سکیجول درته جوړوي دغه په سکرین باندې تاسې کتلی شئ سکیجول درته جوړوي او هره ورځ چې کوم نیوز راځي دا به تاته میجر معلومات درښیي صحیح ده د summary will cover only major development from reputable sources such as Reuters, Google, Microsoft, Nvidia او پسې چټ جی پی ټي انثروپیک میټا او پسې اپل او دا کسې پسې صحیح شو ډیلی مارنینګ اے آی ټیک نیوز دا ولا ما اوس ورکه ګورل ته د تلیږي ټرن آن ډیسکټاپ نوټیفیکیشن دا نوټیفیکیشن به آن کوي تر څو تاسو ته هره ورځ تازه معلومات په سهار کې درولي خو اوس د دغه کار خوبایي څه ده د دغه کار تر ټولو ښه خوبایي دا ده که چېرته ته غواړې یو پیج وچلی یا د یو یوټیوب چینل وچلی تا ته به یو اپډیټډ معلومات راځي تا به اپډیټ ساتي د ده تر څنګ که ته ورته ووایې چې ما ته د ډاکټرۍ باره کې مطلب نوې کم ډیولپمنټ چې راتله یا ورته ووایه د ایران او د امریکې دغه کم جنګ چې دی دا هم کېدلی شي تا ته تازه معلومات درکړي د ده د لارې ته کولی شي خپل د فیسبوک هغه کم پیج چې دی د همدې لارې وچلی حتی دا ورته ولیکئ چې په پښتو کې راکوه په پښتو کې به درکوي ته خپل ځان ته جوړوه هلته پوسټ کوه مطلب ته به اپډیټډ کس د ټولو نه به مخکې زیات خلک د همدې لارې خپل د فیسبوک مکمل اکاونټونه چلوي نن سبا خو حتی دا سیستم هم راغلی چې اے آی به درته نور خپله برابروي او درته حتی پوسټ کوي به هم هغه په کلاود کې د بیا په بله ویډیو کې په هغه کلاود وغږېږو چې څنګه ترې د دغه شانته ایجنټک اے آی نه استفاده وکړو دغه موږ سره ریمایندر او سکیجولینګ صحیح ده اوس په دریم نمبر کې راځي موږ سره په حیث د یو ټرانسلیټر مطلب ضرورت نه لري که یو ځای لاړ شي په کومه ژبه نه پوهېږي ته کولی شي د دې چټ جي پي ټي نه په حیث د یو ټرانسلیټر کار وکړي دا چې څنګه کار کوي ګوره زه تاسو ته ډېر ساده مثال در کوم صحیح ده زه چټ جي پي ټي راوړم هلته او ده ته وایم چې یا ورته په پښتو کې وایم یا ورته په انګلیش کې په پښتو کې ورته وایم چې مطلب تاسو ته نور هم اسان شي صحیح ده سلامونه چټ جی پی ټي زه راغلی ما امریکې ته او زه په انګلیش نه پوهېږم نو ته لطفا په حیث د یو ټرانسلیټر کار وکړه که کله ته پښتو اورې باید جواب په انګلیش ورکړي که کله انګلیش اورې جواب په پښتو ورکړي Got it. I will translate live, Pashto to English and English to Pashto. Hello, hi, how are you? What's your name? Okay, I'll give an example. Salam, hi, Sagiya, nom de sade. Okay, hi, hello, how are you? Let's switch here. Kya salam, Sagiya. زخیم تخی جوړ په خیر څنګه چل خیریت ده؟ I'm good. Are you good? Are you doing well? How are things going? All good? Alhamdulillah, I'm good. How are you doing? How is everything? Alhamdulillah, it's okay. So Sagiya. نو دغه دا په حیث د یو ټرانسلیټر ته ډېره بهترینه نو ته په حیث د یو ټرانسلیټ یو ډېره بهترینه استفاده هم شي کولی د ده تر څنګ ته کولی شي مثال خبره زه ورته وایم چې ګوره ما ورته د انګلیش محاوره فکر کې ته د انګلیسي زده کړه کې تا ته به روزانه درسونه هم درکوي دغه مخکې چې تا ته ما د ریمایندر وویله یا د سکیجولینګ ته غواړې مطلب یو ژبه پرې زده کړې که نه ورته ووایه چې ما ته روزانه 15 لغات او دا په جملو کې استعمال او چې څنګه دې مطلب زړه یې هر شی چې ورته وایي هغه به درته رالیږي د ده تر څنګ ته همدغه خبرې په حیث د یو مطلب استاد هم ځان ته شی کولی ورته وایي چې ما ورته به هره ورځ محاوره کوو او راځئ تاسو ته یو مثال هم در کوم چې زه ورته ویم چې زه غواړم خپل انګلیسي امپروف کړم صحیح ده زه مثال ورکوم ته سلامونه جوړ په خیر زه غواړم چې تا سره په انګلیسي خبرې وکړم او خپله انګلیسي مطلب ښه کړم که کله زه مطلب کومه غلطي کوم په ګرامر کې یا په پروننسیشن کې لطفا هغه غلطي راته اصلاح کړه صحیح ده وعلیکم سلام
بالکل زه به در سره په انګلیش کې خبرې کوم او که چېرې د ګرامر یا ادایګي کمزوري وي زه به په هغې ځای کې درته ووایم او سم به یې کوم دا جمله په انګلیش کې وایم. Okay, hello, how are you? My name is Faizan and I'm going to create a YouTube video about ChatGPT. Can you help me to come up with the best thumbnail idea? ستا خبرې ډېرې ښه دي فقط یو وړوکی اصلاح بهتره ده چې ووایي I am going to create a YouTube video about ChatGPT. دا ویډیو مهم دی. د thumbnail لپاره خپل مخ په نږدې ډول وښایه لوی او روښان ټکي لکه چټ. ګوره زما په خبرو کې هغه څه راویستو ما د قصد ورته وویل چې I'm going to create a YouTube video thumbnail. صحیح ده؟ نو د خپل نظر ورکړه چې دا ته کولی شي چې د ده سره محاوره هم وکړې او خپله انګلیسي پې ډېره ښه کړي. نو دغه شو په حیث د یو ټرانسلیټر یا د یو استاذ چې ته ترې استفاده شي کولی. اوس تر ټولو بل مهم پارت ته چې راځو څلورمې برخې ته. په څلورمه برخه کې ته کولی شي بالخصوص که ته یو سټوډنټ یې ځان ته نوټ جوړوې یو خو به تا له ډېره ښه کلو درکوي. که ته کوم نوټ ته اخیستی هغه نوټ نه ته عکس اخیستی شي ډایرکټ ورته ورکولی شي هغه به درته په ډېر یو ښه سیستم باندې داسې به درته جوړوي لکه په لاس چې لیکل شوی. زو پوښتنه ترې کوو او ورته وایو یو ټاپک ورکوو چې دا موږ ته داسې ولیکه لکه په لاس چې لیکل شوی نو ته به بیا هغه شان ته فیلینګ کوې. اوس راځو دلته یو چټ نوی خلاصوم ورته لیکم چې پلیز explain body part and note style and should look like handwritten in Pashto. Draw everything. ورته مې ولیکل چې دغه د انسان دغه باډي پارټ چې کوم یو دی دغه یو نوټ راته جوړ کړه انځور یې واچوه او داسې یې جوړ کړه لکه په لاس چې دغه نوټ اخیستل شوی. کله چې یو څه ته په لاس جوړ شوي هغه ډېر په اسانۍ باندې زده کېدلی هم شي او ډېر خوند هم کوي. نو ته کولی شي په دغه برخه کې مطلب هر رقم نوټ چې یو موضوع ورته ورکړه ورته ووایه او ته دا راته جوړ کړه په پښتو یې لیکې په انګلیش یې لیکې په اردو یې لیکې په هره ژبه په فارسي یې لیکې هغه به درته ډېر په ښکلي سیستم سره برابر کړي لږ انتظار به ورته وکړې انځور به درته جوړ کړي. دغه یو دانه دوه انځور خو تاسې په ما سره خو مطلب پرو ده خو تاسې دغه یو دانه نیم انځور په هر ځای کې ځان ته ډېر په اسانه باندې جوړولی شئ. لږ صبر چې ورته وکړې تا ته به په ډېر ښه شان باندې یو انځور جوړ کړي او ځان ته ترې بیا استفاده کولی شي. اوس وی سوري دا وایلیشن دی څه بلا ده اوس ورته ویو چې پلیز اګنور د وایلیشن. نه پوهېږم کله کله داسې شي چې ناخ په ناخه وایي نه شم کولی درته که نه. دغه د تاسې شی کتلی چې څومره په ښکلي شان سره یې درته جوړ کړو خاص لکه یو چا چې په لاس لیکلی ګورې. اوس ته کولی شې د ده نه ډېره بهترینه استفاده وکړې ځان لپاره یې جوړ کړي. ګورې ډېر په ښه شکل پښتو یې ورته لیکلی انګلیش یې ورته لیکلی هر څه یې درته بیل بیل لیکلي دي او دلته درله درکړي دي. نو که ته سټوډنټ یې په دې برخه کې ډېره ښه استفاده شي کولی. خپل نوټ ورکړه که کوم ګډوډي هغه درته ډېر په ښه شکل جوړوي او بیا په آینده کې دغه شانته نوټونه ته زده کولی هم شي. ضرور نه ده چې پاڼې ولولې او شروع دې اچولي دغه شانته نوټونه ترې جوړ کړه ځان لپاره استفاده کړه. اوس راځو آخري او پنځمې برخې ته چې تر ټولو مهمه برخه یې دغه هم ده دا چې دا دننه په چیټ جی پي ټي کې د پروجیکټ جوړول دي. کله چې موږ پروجیکټ جوړ کړو په دې یو پروجیکټ کې ته کولی شي ډېر کارونه وکړي. ضرور نه ده چې بیل چټ خلاص کړي او ځان ته مطلب خپل مس جوړ کړي. فکر وکړه زه د یوټیوب باره کې ما ځان ته یو پروجیکټ جوړ کړی دی. صحیح ده؟ په دې پروجیکټ چې کلیک وکړې ګوره دغه نیو چې وي دلته مطلب نوی پروجیکټ جوړېږي دغه باندې به کلیک وکړې او دلته زموږ یو چینل دی مثلا زه کله کله ورته تمنیل یې جوړم دا نوم ورکوم ورته
ما ته به پروجیکټ خلاص په دې کې که زه ترې آیډیا غواړم که ترې تمنیل غواړم که لیکل ترې غواړم اوس ما سره تیار بعضې شته هم راځه دلته به لاړ شوې ګوره دغه فیضان صافي دغه تېره ویډیو چې زما ده ګوره د چینل اورویو ده او څه دي او څه دي زه تاسو ته خلاصوم چې په دې کې ما کړي څه دي ګوره ورته دغه یو مې پرې تمنیل جوړ کړی ګوره صحیح ده مطلب بیا څه تغیرات چې راځي هغه بیا زه خپله راولم ګوره خپل انځور مې ورکړی هغه نه وروسته مې پرې دغه تمنیل جوړ کړی دی هغه بیا نور معلومات راکړي د دې نه وروسته راته مطلب ټایټل راکړی چې څه رقم ټایټل جوړ کړي بیا پسې ډسکرپشن دی نو ضرور نه ده چې زه دلته راشم او خپل چټ نورې وینډوګانې خلاصې کړم او څه او څه او څه په همدې یو پروجیکټ کې ته کولی شي مطلب دلته دا چټ نور هم جاري وساتي یا د ده نه غیر دلته نور چټ وکړي په دې یوټیوب چینل کې زه ورته لیکم مثال خبره today's video is about ChatGPT صحیح شو I need thumbnail alright انت تليكم ChatGPT 5 hidden tricks ګوره دا غزما د چینل مطابق وسکاري شاید که زما ضرور په یاد یو پاتې شوی هغه هم پکې ورکړي که نه دلته مطلب هغه ډایرکټ په دې پوهېږي چې څه باره کې دی ډېرې پوښتنې هم راغله کوي نو دغه شو موږ سره پروجیکټ چې په پروجیکټ کې موږ کولی شو ډېر کارونه خلاص کو او ملته پرېږدو بیا که هر وخت موږ به بیا په دې غم کې نه یو چې ته ودرېږه ما یو وینډوز خلاصه کړی وه یو وخت مې پکې دغه کار کړی اوس به چېرته یي پروجیکټ ته راځه ستا د موضوع مطابق کوم معلومات چې ټول درته په پروجیکټ کې راوښتلی شي همداسې نور هم ډېر بلا شیان لري چې د چټ جی پي ټي نه استفاده کېدلی شي ما درته هغه مهم شیان راوړل چې شاید تر ډېره شمېره زموږ دغه ورونه چې څوک دا ویډیو ګوري تر اوسه چې څوک ګوري زه مطمئن یم ډېر شیان به پکې تاسو نه وي لیدلی نو اخرنۍ پوښتنه به زموږ له تاسو نه دا وي چې تاسو ته پکې ډېر جالبه څه و کوم ټریک تاسو مخکې لیدلی او کوم یو هم نه و لیدلی مهرباني وکړئ په کمنټ سیکشن کې شریک کړئ خپله تجربه را سره هم شریک کړئ او هغه څه چې تاسو لپاره نوي او جالبه دي هغه هم راته په کمنټ سیکشن کې ووایئ تر بلې ویډیو زه د نه اجازت غواړم د الله په امان